د امریکا او پاکستان لپاره بد خبرونه، خو د افغانستان لپاره ښه خبر. لیدونکو سلام، ستړي مشئ. په نننۍ ویډیو کې غواړم چې د کرونا وبا د پراختیا په اړه تاسو ته د امریکا، پاکستان او همدارنګه افغانستان هیوادونو په اړه معلومات درکړو. لومړی هیواد کې د کرونا وبا 346 تازه پیښې ثبت شوې دي. لیدونکو، دا د افغانستان لپاره ښه خبر دی چې نسبت نورو ورځو پرتله په افغانستان کې کمې د کرونا وایروس مثبت پیښې ثبت شوې دي. په 13 ساعتونو کې هیواد کې د کرونا وبا 346 تازه پیښې ثبت شوې دي. له دې سره په دې ناروغۍ د اخته کسانو شمېر 22,850 تنو ته ورسېد. همدارنګه هلمند کې په کرونا اخته 2 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په 13 ساعتونو کې 302 تنه بیا له دې ناروغۍ روغ شوي دي. پاکستان کې کرونا 14 ساعتونو کې 186 کسان مړه کړي دي. په 13 ساعتونو کې په پاکستان کې د کرونا وبا 15,000 تازه پیښې ثبت شوې دي او 186 تنه بیا د دغه وایروس له امله مړه شوي دي. له تازه ثبت شویو پیښو سره په دغه هیواد کې په کرونا د اخته کسانو شمېر 1,22,216 تنو ته ورسېد او 3,290 نور بیا خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د پاکستان د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په 13 ورځو کې د ورځې له مخې 100 تنو نه زیات خلک مړه شوي او په 13 ورځو کې د 1000 نه زیات کسان د کرونا له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. او وروستی د امریکا په اړه، امریکا کې د کرونا له امله د مړو شمېر له 1,18,000 واوښت. د جان هاپکس پانتون د معلوماتو له مخې په امریکا کې تر دې دمه 2,179,000 او 128 کسان په کرونا اخته شوي او تر 1,18,000 ډیر بیا د دغه وایروس له کابله مړه شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې په ټوله نړۍ کې پر دې ناروغۍ د اخته کسانو شمېر له 2,000,000 واوښتی او 453,000 او 268 تنه تر اوسه کرونا ناروغۍ مړه کړي دي.